هر څوک دا خبره کوي چې راځه دا شی غیر سیاسي دی وای دا غیر سیاسي دی وال من پدې خواړو وال من پدې خواړو که سردار حسین بابک په عوامي نشتل پټای کې نه وي کده په جماعت اسلامي کې وي یا په جمعیت کې وي یا په مسلم لیگ کې وي نه پدې وسلو رملې نه کې میا افتخار حسین لا وای او بچې نه وای بشیر بلور به نه وای کده په بل پټای کې علم زه به نه وای کده په بل پټای کې نو دا فجار وایو چې موږ سیاسي یو ښا او تر قیامت به وایو چې دا سیاسي خلک نه تاسو خپل شوبې دي خوشوال خونن دلته دا دی چې ته ولې په پی ټی وی باندې پښتو دې د پرایم ټایم نه لر کړه د پښتو ډرامه دې لر کړه خو لارې بندای کنه لارې بندای کنه چې داسې مشران دا خپل شوبه پرېږدي چې د هغې سپیشلیست بله شوبه اختیار کړي چې کمزورې شي کنه نو که تاسو ځان ته هر څوره غیر سیاسي ووایئ دا ستاسو مسله ده او دا ستاسو اختیار دی خو چې تر څو پورې ځان ته پښتانه نه ویلي پښتانه کنه نو نه خلاصېږئ او نه خلاصېږو نو راځئ چې په جار کې مولا دیم چې پښتون شي پښتون چې کم یاد یم چې پښتون شي که سیاسي کارکن دیم چې پښتون شي که سندرغاړی دی چې هم پښتون شي که اداکار دی او که فنکار دی چې هم پښتون شي او که د مدرسې ممبر دی هم چې پښتون شي قسم په خدای دی که د دې پلار زموږ مقابله وکړه خو موږ ورته ځان غیر سیاسي کړو.